افغان ملي پولیسو فعال هڅه او کوښښ د افغانانو لپاره د یو داسې مسلکي ژمن او خدمت کوونکي ځواک جوړېدل دي چې د هغوی ډول ډول امنیتي اړتیاو ته ځواب ووایي. افغان ملي پولیس د خلکو د ورځني ژوند د ستونزو سره سر او کار لري. دوی د ټولنیزو پولیسو، ترافیکي پولیسو او د اور وژونکي ادارې له لارې د خلکو ژوند ژغوري او ټولو ته یو خوندي سفر برابروي. د عامه نظم پولیس ګزمې ترسره کوي او افغانانو ته له تاوتریخوالي پرته د خپلو مفکورو د څرګندولو ډاډ ورکوي. کله چې حالات کړکیچن شي نو د چټک غبرګون پولیس د افغان ځانګړي ملي پولیسو او له جرمونو سره د مبارزې ادارې له لارې په ټینګه د قانون د سرغړوونکو مخه نیسي. سره د دې د پرمختګ لپاره یوه مناسبه فضا رامنځته کول د افغان سرحدي پولیسو چې زموږ د سرحدونو ساتنه کوي د زیار پرته شونی نه دی. افغان ملي پولیس د خلکو په خدمت کې.